نومبر میاشت کی پوی دا تبلیغ اجتماع دا عالم اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا بازو دارا روالا نورانی اجتماع دا عالم اجتماع خاص پر وڑاکے نومبر میاشت کی پوی دا تبلیغ اجتماع دا عالم اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا بازو دارا اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا بازو دارا روانا نورانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے پچارا و پچی نومبر او کم بیشکا زنکلا دوستنا برابر اے زنکلا دوستنا برابر او دا کمیابی دی پکی خپلا رو را روا بخلی بستر او رو را روا بخلی بستر او خم خزو او کنا خم خزو بچی پری نگد دا صحی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا بازو دارا روانا نورانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے نومبر میاشت کی پوی دا تبلیغ اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر ورلا بازو دارا روانا نورانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا رازی بالمانا دیر کلی کلی تبلیغیانا دیر کلی کلی تبلیغیانا او ابوری واز نصیحاتا لکا گلو نادا مہمانا او لکا گلو نادا مہمانا اے شبا ایمان پاکی تا دا ایمانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا بازو دارا روانا نورانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے نومبر میاشت کی پوی دا تبلیغ اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر ورلا بازو دارا روانا نورانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے رو را دعوت وکلا ہر چاہتا او کنا چیزان تیار کری جتی ماتا چیزان تیار کری جتی ماتا او دا رحمت انو باباران وی او کنا ماشاءاللہ زن را سو با دی خلاتا زن را سو با دی خلاتا او فائدہ دی خپلا فائدہ دی خپلا در آزر سا و بیشتما دا تبلیغ اجتماع خاص پر وڑاکے نومبر میاشت کی پوی دا تبلیغ اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر وڑاکے ورلا بازو دارا خاص پر وڑاکے جمع پوی ڈیر عالمونا او کھنا بیشکا کی گی بتا تا بیانونا او کی گی بتا تا بیانونا اے دارا پر زادا پکی ڈیرا ڈیرا حاصل بتا تشی حجرونا وی حاصل بتا تشی حجرونا اے دماؤ تا تا دس خلی دعوتی اجتماع دا عالمی اجتماع
ورلا بازو تارا روانا نورانی اجتماع دا عالم اجتماع خاص پر ایوانا کے تنو امبر مشکی فویدہ تبلیغی اجتماع دا عالم اجتماع خاص پر ایوانا ورلا بازو تارا روانا نورانی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر ون کے ست نومبر بند دعا دا دیکھی دا پاک اللہ رضا دا دیکھی دا پاک اللہ رضا دا اے دا بار والا ریحان اللہ ویما د قبولیات و موقع دا وی وی د قبولیات و موقع دا اے دا دا گل رنگ او دا هر چد زنگی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر ایوان وی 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 دا عالمی اجتماع خاص پر ایوان اجتماع دا نورانی اجتماع خاص پر ایوان کے ورلا بازو تارا روانا تبلیغی اجتماع دا عالمی اجتماع خاص پر ایوان وی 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 خاص پر ایوان کے دا نظم پو آوازونو دا جناب شاہ حسین اجاز او جناب فواد اللہ فواد ریکارڈ شو پاجز اسلامی سٹوڈیو کی کلام دیر ڈیگران محترم ملگری دا اپر دیر براول ریحان اللہ ریحان